بازو خلقو دا ویلی دی چه دا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت باندی غم منول دا سنت تی. دا خبر دا سراسر دا قرآن اور دا حدیث خلاف تا. دی دلیل دا پیش کی چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا کل حضرت جبریل علیہ السلام رالو اوی دا اور تا ویلو چی دستان نواسے دا بدستا امت ظلمان شیدئی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سترگو مبارکونا اوخ کی را لے اور او جوڑی دو نمعلوم ادا شو چی دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ شہادت بانے جڑا دا سنت عمل لے دلیل بانے تا سو پویشوی جی دا دا غوی دلیل لے مونگور تا جواب کی دا ویو چی ستاسو دا خبر دا سو جوہات و جینا ٹھیک نہ دا باطلہ دا یو دا چی کلا انسان تا د چا مرگ یا ډیر خوفغان میلاوشین سترګونه غیر ارادي تور باندې اوخ کی راشي دا غیر ارادي تور باندې اوخ کی راتل دا خلاف شرع نه دی ٹھیک دی کنه کله سړی ته اکدم اطلاع او شفون او شپلار دوه فچ سترګونه اوخ کی رواني شي دا د انسان فطرت دی دا کیږي دسی نه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وخت د سترګونه اوخ کی تلل دا غیر ارادي تور باندې وی خوفغان و جنوي دین دا استدلال کول چې دا حسین رضی اللہ عنہ غم باندې شاړه دا سنت دا خبره ټیک نه ده. دویم حدیث او خلاف تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې لعنت وی په هغه چا باندې لعن من حلقا لعنت وی په هغه سړی باندې چې خفګان او جنه سر گنجی کی او سلقا یا مخ باندې گزرونه کوي او خرقا یا کمی سوچ لے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلزے کی فرمائی چی دو چیزوں دسی دی اسنتان فی الناس ہما بہم کفر دو چیزوں دسی دی چی غادی خلقوں کی دو کفر نہ پاتے شوی دی اسلام روڑو بوجود عادتون دو کفر دی الطعن فی النسب نسب کی چاہتا تانا اور کول دو وینزی زی دو غلام زوی دو ڈم زوی دا نجائزی شریعت کی اور انناہیتو علی المیت پا مڑی باندے جڑا کول ندا خبرہ چی حضرت حسین رضی اللہ عنہ باندے جڑا کول سنتی دا دیا حدیث ہم خلاف تے دیر زیادہ حدیث تی مادتا یسو نو ذکر کو اور بل رویت کی رغلی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع کری دی شق الجیوب خپل گریوان شلول دا جائز ندی پا شریعت کی انناحیہ خپل مخوال دا ہم جائز ندی دیا ٹولو شیزون نمالومی کی چھے ماتم حرام دے اور کہ عقلی طور باندے ہو گرے عقلی طور باندے لوجیکلی ستا دا بدن دا اللہ طرف نتا سر امانت دے دیو جینا بدن کی زخم جڑول چاڑے بلیڈ یا شیشے سر دا جائز ندی دا جسم تا اللہ امانت در کڑے دے دو پارے در کڑے چھتا دے سر دا اللہ عبادت ہو کے دیو جنہ تا تی اجازت نشتا تا غوک زانا پرے کے تا تی اجازت نشتا تا زانا پوزا پرے کے تا تی اجازت نشتا تا زانا گوتے پرے کے نچے کلا دا جسم تا سر امانت تے دے جسم تا ضرر رسول دشی سی سر چیغا شریعت کی جائز نہیں دا ہم حرام نہیں لوجی کلیمہ تم جائز نہ دے اور کچھری بیا مونگا دا ہوئی چی کم خلق دا ہوئی حضرت حسین رضی اللہ عنہ بنے جڑا کول دا سنتی نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر صحابہ اکرام وہ باندے شڑی دلے دے حضرت خباب رضی اللہ عنہ چکلہ شہید شو مجھے نبوی کے ڈڑا لگو لے ایک دم کینہ سو پشڑا شو ورتی خباب شہید شو جبریل علیہ السلام آتے اطلاع رکھا حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زوے دے کلہ پیدا شو دیر زیاد خوش آلو مجھے دی نبوی کے ناسی صحابی اور ترالو ورتی یا رسول ابراہیم وفات شو صحابہ اکرام فرمی چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کورتا دمرا تیزا منڈا اکڑا چھے مونگا اور پسی منڈی ہوالے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صدر مبارک ہوا کے ہو وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ غیقی کی رواغا سو اسی جنت البقی کے قبر شتا کم اور کوٹے قبر دی تاسو سنگ جنت البقی دا دنشی گس طرف تا اور کوٹے یہ قبر دی دا حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ قبر دی وہی کلا قبر تے کسو سرگو نیوخ کی را لے صحابہ اکرام ورتی یا رسول اللہ تس سرگو نوخ کیزی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمینو ما ہم زرشتا مازرہ کی دا بچی مینشتا دا دی جدی زو جڑا ہو یا بسکے دا حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ مانے جڑا ہم سنت کرزے ندیو چینا دا غیر فطرتی
غیر شعوری طور باندې غیر ارادی طور باندې د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سرونه وخ کلاړي دي دیو جنا چې کم خلک وي د حضرت حسین رضی الله تعالی باندې جڑا کول سنت دي د نصوص او د قران او د حدیث خلاف ته او کبیات دا وای چې نامه خبره ټیک ته د حضرت حسین رضی الله تعالی نو 61 هجری کې شهید شوه دي 120 هجری کې اخیره صحابي حضرت ابو طفیل رضی الله تعالی شهید وفات شوه دي نه د 60 هجری نه 120 هجری پورې 60 سال نور پدې کیږي 60 سال تاریخ کې طبيعت یو صحابي نه دا ثابت کا چې غد حضرت حسین رضی الله تعالی په شهادت باندې شړا کړی دي دلیل خو بیا پېښ کړي کنه ندی و چې نه دا خبره هم ټیک نه ده.